خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ. په افغانستان کې د پیپال جوړولو طریقه دا څنګه کولی شئ تاسو په افغانستان کې پیپال جوړ کړئ، ځکه اکثره ملګري نشي کولی او پیپال هم افغانستان کې خدمات نه لري، نو د دې له وجې اکاونټ جوړول پکې ستونزمن کار دی. خو زه تاسو ته نن داسې طریقه ښایم چې تاسو په ډېره اسانۍ کولی شئ چې پیپال جوړ کړئ او ګټه ترېنه واخلئ. نو راځو په عملاً تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شئ پیپال جوړ کړئ، چې ویډیو هم لنډه راشي. نو لومړی راشئ د پیپال ویب سایټ ته paypal.com ویب سایټ خلاص کړئ. دلته تاسو په ساین اپ باندې کلیک کړئ، ځکه اکاونټ جوړ کړو نو ساین اپ باندې کلیک کوو. دلته پرسنل اکاونټ انتخابو، نیکسټ باندې کلیک کوو. دلته کنټري یا ریژن انتخابو. نو تاسو ته بهتره معلومه چې افغانستان کې پیپال امکان نه لري او نه خدمات شته، نو په دې لیست کې افغانستان نشته. خو دلته تاسو کولی شئ چې یو بل ملک فرض کړئ جرمني یا انګلستان یا داسې ملک چې مشهوره وي هغه انتخاب کړئ د لیست نه، او هغې نه وروسته د همغه ملک نمبر به موږ او تاسو طریقه درته ښایم چې څنګه لاسته راوړو، څنګه میسج ورته لیږو، بیرته هغه میسج ته چې هغه کوډ ورځي هغه څنګه بیرته موږ په پیپال کې رجسټر کوو. نو موږ به انګلستان یا یونایټډ کینګډم انتخاب کوو، په سټارټ باندې به کلیک کوو. صحیح ده. دلته تاسو نه نمبر غواړي، اوس دا نمبر موږ سره نشته، نو د انګلستان نمبر نه لرو، څنګه کولی شئ چې دا نمبر لاسته راوړئ. نو یو بل ویب سایټ د په نوم دی receive-sms.com. دغه ویب سایټ ته ولاړ شئ. زه په ډسکرپشن کې د ویب سایټ لینک هم تاسو ته ږدم چې تاسو په اسانۍ وکولی شئ دا لینک واخلئ. دلته چې راغلي تاسو ملګرو دې ځینه تاسو نمبرونه ګورئ چې د هر ملک نمبر یې دلته، او تاسو کولی شئ چې دغه ملکونو نمبر نه استفاده وکړئ. دا نمبر چا پورې تړلي نه دي، دا ویب سایټ د خدمات ورکوي. تاسو کولی شئ همدې نمبر ته همیشه کوډ ولیږئ او هغه کوډ بیرته لاسته راوړئ. نو زه راځم د انګلستان، ځکه موږ لیست کې انګلستان انتخاب کړی او د انګلستان نمبر زه څخه انتخابوم او کوډ ورته لیږم. نو دلته دا نمبر تاسو وګورئ، اوپن یې کړئ. هر نمبر مو چې زړه یې کولی شئ، یو ایډس راځي دا کلوز کړئ. نو دا نمبر چې کله راغی تاسو هغه عددونه چې هلته یې تاسو نه غوښتي هغه کاپي کړئ. مثبت 440 مه کاپي کوئ، ځکه هغه له اول نه شته دي هلته په باکس کې. نو دلته راځو نمبر ټایپ کوو. دا نمبر موږ هغې څخه کاپي کړ، دلته هم پیسټ کړ، په نیکسټ باندې کلیک کوو. اوس همغه نمبر ته کوډ ورغی. هغه کوډ څنګه لاسته راوړو؟ دلته لاندې راشئ، په اپډیټ میسیجز باندې کلیک کړئ. نو دغه کود چې لومړی کوم کود راغلی دې نمبر ته تاسو دغه کود له دې څخه کاپي کړئ، ځکه دا کود موږ او تاسو لیږلی ده. دې نمبر څخه نور خلک هم استفاده کوي، خو بیا هم دا چا پورې تړلي نه دي، دا د همدې ویب سایټ خپل نمبرونه دي او خلکو ته خدمات ورکوي. نو دا کود تاسو واخلئ، دلته یې پیسټ کړئ. دا کود راغی. اوس دې نه وروسته موږ څخه ایمیل ادرس او نور معلومات غواړي. نو تاسو کولی شئ دلته خپل ایمیل ادرس او نور معلومات لکه نوم، تخلص، دا ټول معلومات ټایپ کړئ. نو دا معلومات مو چې ټایپ کړه، لاست نیم همداسې مکمل معلومات تاسو کولی شئ ټایپ کړئ او په آخر کې خپل پاسورډ ورکړئ. نو کله چې په کنټینیو باندې کلیک کړئ تاسو ته به اکاونټ جوړ شي. له ما د مخکې څخه اکاونټ جوړ کړی، ځکه زه نشم کولی چې دواري په دې ایمیل باندې بل اکاونټ جوړ کړم. نو تاسو کولی شئ چې په همدې طریقه کنټینیو باندې کلیک کړئ. وروسته له کنټینیو به تاسو ته بله صفحه خلاص شي. زه تاسو هغې صفحې ته بیایم. دا د ملګرو زه چې کله اوس بیرته لاګین کېږم ما څخه د همغه نمبر چې ما پرې رجسټریشن کړی ده وایي چې موږ هغې ته یو کود لیږو د واتساپ له طریقه، خو زه واتساپ نه انتخابوم، زه ټکسټ میسیج انتخابوم. دلته
نمبر ته کور لیږم کوم نمبر چې ما انتخاب کړی بیا په اپډیټ میسیجز باندې کلیک کوم نو دې ته یو تازه میسیج راځي زه هغه میسیج بیا اپډیټ کوم ځکه په دې باندې ډیر زیات بیروبار وي دې نمبر ته کود لاړه زه بیا اپډیټ کوم نو هغه کود موږ او تاسو له دې څخه اخلو دا د ملګرو دا کود به بیا راواخلئ کاپي وکړئ او راغلم او زه کولی شم خپل حساب وګورم او دلته کولی شم چې خپل حساب ته پیسې ولېږم یا یې له بل چا څخه ترلاسه کړم او بیا یې د کوم بانک له طریقه چې موږ خپل اکاونټ ورسره لینک کوو بیرته دا پیسې ترېنه وباسم نو ډیره مننه ستاسو له توجه څخه ډیره مننه ښه وخت خدای پامان